د مشاعرې په دې برخه کې بل داسې شخصیت داسې شاعر چې په وطن ډېر مین او همیشه یې د وطن ستاینه کړې تاسو د ده د وطن ترانې هر چیرته اورېدلې دي بل څوک نه یادوم پرهیز شګیوال یادوم پرهیز شګیوال هغه څوک دی چې همیشه یې د وطن دپاره د خپل هیواد دپاره داسې ترانې او شعرونه ویلي دي چې موږ یې باید وستایو خدای دې داسې ورځ راولي چې د وطن ټول شاعران لکه محترم تراب صاحب وستایو او د دوی قدردانۍ وکړو په ژوندینې باندې پرهیز شګیوال ته بلنه ورکړو زمونږ شاعرانو ورونو اول خو به دا ووایم چې د دغې ورځې مبارکي قدرمن تراب صاحب ته او شاعره طبقه هغه طبقه د هغه مسلک دی چې یعنې بېمزده مزدوران او په ایرو کې یو پټ لال پټ به ورته نه وایم د لومړي ځل دپاره هغه مطیع الله تراب صاحب و چې د ځوانانو نه مننه کوم چې دغه لال را برسېره کړو په ویاړ خو چکچکې وکړي د قدرمن تراب صاحب مننه دا نظم واورئ د دې نظم عنوان دی زما دروغجنه پلاره د ډېر یو کلک زړګي صفتونو پلار مې تل تېرویستم به یې دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او دیاړي مار بچی وم چې کله کار څخه بستړی راغی تا به ویل چې سم دم مړی راغی مور به ویل ورته ستومانه ښکاري او له حد وتلی نن بېځانه ښکاري ده به ویل نه نه چې نه یم ستړی خبره څه شوې په څه یم ستړی اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته خو ته به نه کول کالي خپل ځان ته راله به دا یې بهانه وکړله هغه به داسې بیا پلمه وکړله چې نوې جامې مې ځکه نه خوښېږي زما په تن کې زړې ښې ښکارېږي کله ناکله یې میوه راوړله کله ناکله یې میوه راوړله یا به یې کس په سر منه راوړله چې به ویل مو ولې ته یې نه خورې دا په تا څه شوي په څه یې نه خورې ویل یې تاسې وخورئ ګوړې مزه ما ته ښه نه دي لږ ناجوړې مزه قلاتوال صاحب زه ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده ورڅخه غوښت مې د به نه اخېسته داسې به هر وخت یې واده کوله او راسره بار بار یې دوکه کوله یو مې ملګری په همزولو کې و زموږ په منځ کې شتمن ټولو کې و ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخېستو دغه شعر خیر لږ په غور سره واورئ یو مې ملګری په همزولو کې و زموږ په منځ کې شتمن ټولو کې و ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخېستو اور مې وجود ټول مکمل واخېستو کوڅه کې زه ورسره خوار ولاړم د پلار راتګ ته انتظار ولاړم ګورم چې پلار مې په نظر راغی او له مزدورۍ نه مازدیګر راغی چې کور ته ننوتو ومې ژړل زیړو مې نیولی هېڅ مې نه منله ما ویل همداسې سایکل زه غواړم نور درنه ژوند کې څه شی نه غواړم دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم څنګ کې د ځان سره یې کېنولم غږ یې کړ زما نادان بچیا پر ما د خپل د ځان هم ګران بچیا پر ما د حق دی وایه ګرم نه ته مې خبر له درد او غم نه ته هره غوښتنه مې ستا خیالېږي او دا به تر مرګه زما نه هېرېږي ته د خپل دوست سره سیالي مه کوه غم کې بلد شه خوشحالي مه کوه ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ځکه چې ته د یو غریب بچی د دې سایکل قدرت مې ځان کې نشته ستا خوشحالي زما په توان کې نشته بخښنه غواړم دا ځل پلارجان په ما ښه وځورېده او زما هوس باندې ښه وځورېده ویل سر د نن څخه د غم کوم او درته سایکل اخلم قسم کوم ما د یو خان په کور کې کار نیولی په اجاره مې دا روزګار نیولی په مزدورۍ په ما زور کور ړنګوي پر ځای یې قصر په څېر پل جوړوي ستا په خاطر بېدمې کار کوم بیا اوس ورځمه د شپې کار کوم چې ستا دپاره پې سایکل واخلم د یو ارمان خو دې بدل واخلم ما ویل پلارجانه زه هم ځم در سره بیلچه په خپله وګوړم در سره ورسره کار ځای ته روان شوم زه د خوشحالۍ ځان ته حیران شوم زه په دې وخت کې به د 7 کلو که ډېر هم زیات نو د 8 کلو له تیاره او تروږمۍ وېرېدم له تنهایۍ او خاموشۍ وېرېدم لنډه لګیا شو رانولو باندې او پلار د دیوال په غورځولو باندې ما ته یې لاندې خپل څادر کېښوده یوه شیبه مې پرې خپل سر کېښوده کتل مې پلار ته او نور سیخ پروت وم او تر نیمې شپې پورې زه ویښ پروت وم غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه څادر په ځان کړه خور ویده شه زویه ما هم غوښتل چې راته خوب راشي د خوشحالۍ به چاته خوب راشي
لږه شېبه وروسته مې پام شو پلار ته، زړه مې ناڅاپه ناارام شو پلار ته. ستړی ستومانه او بېدمه و ډېر، ستړی ستومانه او بېدمه و ډېر، رنګ یې تک زیړو او ناسمه و ډېر. کمزور بدن نه یې خولې بهېدې، جامې سر څخه تر پښو وې لمدې. له حده ډېر ورباندې وځورېدم او په مجبورۍ پوره وپوهېدم. څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور، څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور، نور بسایکل در څخه نه غواړم نور. همدې سره درز شو دیوال ونړې، له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد. یو دم مې چیغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړم، ډېر زر ووتم. خلک ویده وو، نیمه شپه تورتم وو، دې خاموشۍ کې یو پر ما ماتم وو. زما په کړکو یو څو سپیان راتاو شول، رانه چاپېر لکه لیوان راتاو شول. له خولې مې وپلاره وپلاره نارې ووتې، داسې سورې زما د خولې ووتې. پوه شوی نه یم چې څنګه خلاص شوم، چې کوم رقم د سپیانو جنګه خلاص شوم. بېرته په بیړه راغلم، خواله د پلار د خښتو منځ کې راته پروت و انسان. غوږو او پوزې نه یې تللې وینې، له خولې هم سرې بهېدلې وینې. سوچ راتلم پکې سا نه وه پاتې او لاس کې هغسې بېلچه وه پاتې. سر ته یې ناست ما ژړل ټوله شپه، ما یو خوا بله خوا کتل ټوله شپه. وس راکې نه و چې له پلار لرې کړم، د خښتو پروت مې غټ امبار لرې کړم. چې شپه شوه تېره خل سهار خبر شول، هم مې ټول کور په مرګ د پلار خبر شول. د پلار د مرګ وروسته نیم پاتې شوم، په کوچنیوالي کې یتیم پاتې شوم. شوله د کور سرپرستي تر غاړې، په دې کم عمر کې مشري تر غاړې. کور کې یو څو ویشومه هګۍ، ګرځم بازار کې خرڅومه هګۍ. په دې کوچني روزګار خپل کور ساتمه، وړکۍ خور او کونډه مور ساتمه. بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي، بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي، نوم د سایکل نه مې اوس کرکه کېږي. له ارمان ډک مې ماشومتوب وتېر شو، له ارمان ډک مې ماشومتوب وتېر شو، له غم او درد څخه ډک خوب وتېر شو. نن په بار بار وایم دروغجن وي او دروغجن وي پلاره، ته ډېر ظالم دی په خپل تن وي پلاره. میوې دانې ته به دې ښه زړه کېده، دا به څوک ومني چې نه به کېده. په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وي، ته به نو خپل سخت کار کې ستړی نه وي. نوې جامې به د چا نه خوښېږي، یو تا ویل چې زما نه خوښېږي. خوښول هر څه دی زموږ لپاره، خوښول هر څه دی زموږ لپاره. د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره، د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره، د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره.